हम जन्मा जिगर दे बेलता न मुसाफरा अल्लाह खुद जर्रा वल जाना न मुसाफरा अल्लाह अल्लाह खुद जर्रा वल जाना न मुसाफरा गम जन्मा जिगर दे बेलता न मुसाफरा د شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زیم نزار یوسفزی خبرونه ده زما د لری وطن یاره نن په دې زمونږ د لری وطن یاره دی خبرونې لپاره موږ د شارجې دوبۍ نه لري زید تراغلی یو دلته شاعران ادیبان د حلم او د هنر خاوندان د پښتو ادب او د پښتو ژبې مینوال را جمع کړي دي او ستاسو لپاره هم ډېر ښکلې او ډېر خوندور مشاعره را جوړه کړې ده موږ سره اوسئ د دې مشاعرې نه خوند واخلئ ډیر درانه خواږه شاعران دي ډیر خواږه خواږه غزلې ډیر خېخې نظمونه به دې تصوري ښاغلی نیک محمد استراب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل خوندور کلام باندې مزي ښاغلی نیک محمد استراب مین یو دا جانانه چې غزل سندره وایو مین یو دا جانانه چې غزل سندره وایو چې ګل په اننګو لکه بلبل سندره وایو او راځه د دنګ غرو خپل په څنګ را سره کینا راځه رازا د دنګ غرو خپل په څنګ را سره کینا پرادی را سره نشته د نن خپل سندره وایو منم چلا وطن زینو یو لره هیر مونږ دی ها منم منم چلا وطن زینو یو لره هیر مونږ دی په بل وطن کې هم مونږ د کابل سندره وایو مننه او دشنا اسمان نلان دی او دستور پپړه کا کې دشنا اسمان نلان دی او دستور پپړه کا کې جانان جانان وطن ته مکمل سندره وایو ډیر ښه دشنا اسمان نلان دی او دستور پپړه کا کې جانان جانان وطن ته مکمل سندره وایو د مست شین خالیو کلیوال ګدر مو یاد دی د مست شین خالیو کلیوال ګدر مو یاد دی قطار قطار منګو نتر ور بل سندره وایو ډیر ښه غزل دی لسندر زین وزم په غزل کې د لټون کړم لسندر زین وزم په غزل کې د لټون کم په هر پل د یادو ما په هر پل کې د لټون کړم غیبانه تخپه د راشي په خوبونو کې چې ویښ شم غیبانه تخپه د راشي په خوبونو کې چې ویښ شم د گلشن په طرف لاړ شم او په ګل کې د لټون کم وم چې زیر په فکر تللې سترګې براندې مې نیولې وم چې زیر په فکر تلل سترګې بران دې منی ولی د ورغوي کرخ ګورم په منګول کې د لټون کړم وم چې زیر په فکر تلل سترګې بران دې منی ولی د ورغوي کرخ ګورم په منګول کې د لټون کړم د ژوندون پور کلار للهان د پریشان د ژوندون پور کلار للهان د پریشان در پسې یمتا غواړم په یو بل کې د لټون کړم راشه راشه کمې ګوره که خنداره پورې کاندې راشه راشه کمې ګوره که خنداره پورې کاندې د جنون ترخه د اوړم په ګوګل کې د لټون کړم او بدشاهي د بلتانه د اوخ کې زیم غبرګ غبرګې بدشاهي د بلتانه د اوخ کې زیم غبرګ غبرګې استراد زم تر ساکیا په کل کل کې د لټون کړم دا ښاغلی نیک محمد استراب صاحب ډېر خوندور خیرونه تم ستا یو نړۍ من د شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو د مشاعرې په دې برخه کې ښاغلی ذبی الله بهار صاحب له بلنه ورکوم څوک چې شاعر دی ادیب دی جرنلسټ دی د ځوانانو د شورا مشر دی زمونږ ډېر ګران یار دی د پښتو ژبې او د پښتو ادب د پرمختګ دپاره یې همیشه هڅې کړي دي اغله ډېر په مینه او ډېر په احترام باندې بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې نمانځي ښاغلی ذبی الله بهار صاحب مننه لومړي سر کې د شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه مننه کوم چې متحده عربي اماراتو کې ورسره په خلیج کې ښاغلی نزار یوسفزی پیاوړی او تکړه خو ژبه ژورنالیست ښاغلی صبرجان او همدار از مشتاق عادل چې تا
غوښتلې د افغانانو د پښتنو غږ نړیوالو ته رسولی ده، لکه څنګه چې ورونو په خپلو خبرو کې وویلې چې پښتانه افغانان سوله غوښتونکي دي او امن غواړو، تل د ده لپاره به هڅې کوو. چې له ځانه له جهانه راته ګران دی، چې له ځانه له جهانه راته ګران دی، چې نوم له نازه اخلم دا افغان دی، له پامیره چې دا لوړې څوکې ښکاري، دغه کور د احمدشاه او میرویس خان دی. ډېر ښه شعر ده، ډېر پخوا هم لیکلی و. زموږ د کلي چینارونه اوس چپه پراته دي، زموږ د کلي چینارونه اوس چپه پراته دي، چې د بڼ ښکلي ګلونه ټول خپه پراته دي، چې بچینار نه دي بلبلو اوازونه کول، چې بچینار نه دي بلبلو اوازونه کول، د شنو غزو لاندې وګوري ایره پراته دي، چې بګودر ته هغه پیغلې، چې بګودر په هغه پیغلو ډیر ښایسته ښکارېده، چې بګودر په هغه پیغلو ډیر ښایسته ښکارېده، اوس وچ کودړي د منګو هلته میده پراته دي، چې بګودر په هغه پیغلو ډیر ښایسته ښکارېده، چې بګودر په هغه پیغلو ډیر ښایسته ښکارېده، اوس وچ کودړي د منګو هلته میده پراته دي، او چې بداچم په دې ځوانانو ډیر ښایسته ښکارېده، چې بداچم په دې ځوانانو ډیر ښایسته ښکارېده، وطن نه لرې پردېسۍ کې اوس ډېره پراته دي، بهاره کله به ته راشي د غړنګ کلي ته، بهاره کله به ته راشي د غړنګ کلي ته، زما په زړه کې ستا یادونه لا تازه پراته دي. چې ته راځې په ما رڼا شي، چې ته راځې په ما رڼا شي، چې ته روان شي په ما توره تیاره شي. دا او ښاغلی ذبیح الله بهار صاحب چې ډېر خواږه شعرونه تې موږ اورېدل، ستا یو نړۍ مننه. کور مودان ښاغلی محمد اسحاق سیریوال له بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې نمانځي. ښاغلی محمد اسحاق سیریوال، دا یو رسم دی روان دی، خلک هر سحر سوایي، دا یو رسم دی روان دی، خلک هر سحر سوایي، مونږ لیلا مجنون خو نه یو، مونږ به خامخا یو کیږو. ډېر ښه. او اوس یو غزل دی، خفګان لرم خو عادت زد گیلو نه لرم، خفګان لرم خو عادت زد گیلو نه لرم، پزل دردی گما خوخ کی پلی مون لرم، پزل دردی گما خوخ کی پلی مون لرم، بس ک جانا نارا پخلا شا پسر لے راغلے، بس کا جانا نارا پخلا شا پسر لے راغلے، داس موسم کی گولتاب زود پختون لرم، پزل دردی گاما خوخ کی پلی مون لرم، تاچ دا زلفی خکل یارا سار بام خوریشی، تاچ دا زلفی خکل یارا سار بام خوریشی، خپل دنیا کی سوک رہ بار دو در لے گو نلرم، پزل دردی گاما خوخ کی پلے مون لرم، سادا سڑے یا متا پی جنم او زان پی جنم، سادا سڑے یا متا پی جنم او زان پی جنم، لکا دشی غندی حساب زپ تزبون لرم، پزل دردی گاما خوخ کی پلی مون لرم،
بس کیسا کاستا پمینا کیز ڈیر سوزیگم بس کیسا کاستا پمینا کیز ڈیر سوزیگم نور پزلگی کی دم رزید سوزیدو نلرم پزل دردی گاما خوخ کے پلے مون لرم خفگان لرم خو عدت زد گلو نلرم پزل دردی گاما خوخ کے پلے مون لرم داؤ محمد اسحاق سیریوال سے ڈیر خوندور غزل تھی منگ پڑیر خوک ترنم کی اور ستا نڑے من ڈیر خوک جب اور ڈیر تکڑا شاعر اختیار اللہ اختیار لبل نور کم چمنگ پخبل کلام بان ماضی حغل اختیار اللہ اختیار سے غزل نمک دو شعر نار ارشاد پدی اسریم چھ اسرا لرما پدی اسریم پدی اسریم چھ اسرا لرما کنور سن لرم خدا لرما اور ڈیر مدے نستا میں نمزم ڈیر مدینہ ستا مین یمز ڈیر مدینہ دا سودا لرما ڈیر خو غزل تو شیر نرز چھے چھے لتا میں بی لیدل دا جواند لارے چھے لتا میں بی لیدل دا جواند لارے خام خواب گرانی دل دا جواند لارے آو کنا او زد جواند پا پیٹی نیم ستڑے شوے وا زد جواند پا پیٹی نیم ستڑے شوے کپو غرونو بخاتلے دا جواند لارے ڈیر خو او نزار صاحب شعر دی چې قدم اخلی ولار پسې ورنیږي چې قدم اخلی چې قدم اخلی او ولار پسې ورنیږي د سړی به ورانه ولې د ژوند لارې وا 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 شعر بیا وای وا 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 نو شعر دی ډیر مننه چې قدم اخلی چې قدم اخلی او ولار پسې ورنیږي د سړی به ورانه ولې د ژوند لارې او ما په هر لار دستاله من نیولې ما په هر لار ما په هر لار دستاله من نیولې ہر سوب بدلی دلے رجواند لارے او ستا مین حل تک ہم بے لارے نشو ستا مین حل تک ہم بے لارے نشو چی بی خینخ کاری دلے رجواند لارے دیر خو و آخری شہر دا چی سمو دینا بے اختیار گندی اما سمو دینا بے اختیار گندی اما سمو دینا دا سے شولے رجواند لارے دیر خو دیر منم داو خاغلے اختیار اللہ اختیار چڑیر خوند اور غزل تی منگا اور خاغلی اختیار اللہ اختیار سے ستایا و نڑے مننا زلمی تکڑا شاعر سوک چی دا نیٹ پا دی پانو کی دا پختو جبی او دا پختو ادب دا پارا دیر کار کوی ریر زان ستڑے کوی خاغلی پیراک شیراز شیرازی لبنے نور کم چی منگ پا خپل خوند اور کلام بانی منزی چی زما پا یو نظر اڑوی رنگ چی زما چی زما پا یو نظر اڑوی رنگ کلی سومرا په هنر اړوی رنگ چې زما په یو نظر اړوی رنگ کلی سومرا په هنر اړوی رنگ درکیب پناز غرمشه جانانا دنکیب درکیب پناز غرمشه جانانا داسې خلق وو اکثر اړوی رنگ ډیر خو درکیب پناز غرمشه جانانا داسې خلق وو اکثر اړوی رنگ او چاود لسونه مو د خوار ولست پیغلو چاود لسونه مو د خوار ولست پیغلو څه پیکه دی څومره زر اړوی رنگ وا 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 چاود لسونه مو د خوار ولست پیغلو څه پیکه دی څومره زر اړوی رنگ او د رکیب وړاندې خوارته تڼې ګرځم د رکیب وړاندې خوارته تڼې ګرځم مخ می خپل استا په در اړوی رنگ ډیر خو د شعر بیا وای د رکیب وړاندې خو ارته تڼې ګرځم مخ مخ کل استا په در اړوی رنگ او شیخ استا سور انقلاب نامه توبه ده شیخ استا سور انقلاب نامه توبه ده یواش پوی او سحر اړوی رنگ ډیر خو شیخ استا سور انقلاب نامه توبه ده یواش پوی او سحر اړوی رنگ او پاچا سویا قربان وکلا لیا پاسا پاچا سویا قربان وکلا لیا ستا ټپه د مزګر اړوی رنگ ډیر خو او د اسمان لمن په وینو باندې سره شو د اسمان لمن د اسمان لمن په وینو باندې سره شو ک پختون په لرو برړ ویرن ډیر خو
او ګران نه ده چې بیدار اوسې فراق، ګران نه ده چې بیدار اوسې فراق، یو ورځ به خړ خیبر اړوي رنگ، ډیر خو چې زما په یو نظر اړوي رنگ، ډیر خو خپلی سومره په هنر اړوي رنگ. تاسو ډیره مننه. دا او ښاغلی فراق شیراز شیرازی صاحب، چې ډیر خوندور غزل تی مونږ ستا یو نړۍ مننه. غم جن ما زګر دی بیلتا. غم جن ما زګر دی بیلتا. نو مشاعره پدې برخه کې خاغلی ظفر خان وزیر لبلن ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې منځي. خاغلی ظفر خان وزیر، قسم د یاره د حساب نه دی استل یما، د عقل فکر د کتاب نه دی استل یما، بے لگونا نه دی بل څه دی پرزو شوی پما، بے لگونا نه دی بل څه دی پرزو شوی پما، غربت اورکشا د ثواب نه دی استل یما، د مخ تصویر د جوړوما د زړګی په پاڼه، د مخ تصویر د جوړوما د زړګی په پاڼه، د زندګۍ د انقلاب نه دی وستل یما، ډیر خو بل شی دی، لکه ما هي سلګې و هم ظفر د ژوند په غاړه، لکه ما هي سلګې و هم ظفر د ژوند په غاړه، وخت د مینې د دریاب نه دی وستل یما، ډیر خو غزل دی ارشاد. لاړو وخت تیر شو د ځوانۍ نه مې خپه وخویده، لاړو وخت تیر شو د ځوانۍ نه مې خپه وخویده، د محبت له زندګۍ نه مې خپه وخویده، ډیر ښه، لکه ګونګې په اشارو باندې ژوندون تیروم، لکه ګونګې په اشارو باندې ژوندون تیروم، د خپلې ژبې مورنۍ نه مې خپه وخویده. نن په پردی وطن کې ځانله زندگی لټوم، نن په پردی وطن کې ځانله زندگی لټوم، هغه د کلی د خانۍ نه مې خپه وخویده، نن په پردی وطن کې ځانله زندگی لټوم، هغه د کلی د خانۍ نه مې خپه وخویده. کاروان صاحب شعر دی، د بلتانه لهکرو ګیر کړم ورخطا یې کړم، د بلتانه لخکرو گیر کړم ورخطا یې کړم، زمیر ستا د آزادۍ نه مې خپه وخویده، لکه آینه ټوکړې ټوکړې شوم پیوند نه اخلم، لکه آینه ټوکړې ټوکړې شوم پیوند نه اخلم، چې ستا د زلفو د رسۍ نه مې خپه وخویده، ډیر ښه. اخیری داو مې لګولې دی دعا به کوې، اخیری داو مې لګولې دی دعا به کوې، ګنې ورکېږم د نړۍ نه مې خپه وخویده، اخیری شعر دی، ظفر وزیر د خپل نصیب سره پښتو کوم، ظفر وزیر د خپل نصیب سره پښتو کوم، د ژوند یې تیر کړم د سیالۍ نه مې خپه وخویده. دا خاغلی ظفر خان وزیر صاحب، چې ډیر خوندور غزل تی مونږ اورید، ستا یو نړۍ مننه. خاغلی حسن اپریدی صاحب له بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې نمانځي. خاغلی حسن اپریدی، السلام علیکم. یو سو مات ګډ شعرونه دي، په سوچ او فکر مې دا نوم داسې خور شوی دی اوس، په سوچ او فکر، په سوچ او فکر مې دا نوم داسې خور شوی دی اوس، چې د سرخوږی د ګولې نه زما یره کیږي، او وینو کې وینما ار خوا ته لت پلت ځانونه، وینو کې وینما ار خوا ته لت پلت ځانونه، د خپل نظر د تماشې نه زما یره کیږي، او سم د ماخامه د کوسه دروازې بندې کما، ډیر ښه یار، سم د ماخامه د کوسه دروازې بندې کما، جوړ بیا ماشوم شوم د تیارې نه زما یره کیږي، ډیر ښه.
مهرباني سم د ماخامه د کوسه دروازه بندې کما جوړ بیا ما شوم شوم د تیارې نه زما یره کیږي او یو مت غزل دی زما په نظر وګوره یو زل زما جانان زما په نظر وګوره زما په نظر وګوره یو زل زما جانان واعظا ټول ژوندون به دې کړي گل زما جانان او شعر دی چې اسمانه چې تیارې د تور جهان رڼا کوي اسمانه چې تیارې د تور جهان رڼا کوي سپوږمۍ ستا په لمنه کې او بل زما جانان او چې یخې هواګانې د سپرلی شوې معطرې چې یخې هواګانې د سپرلی شوې معطرې په للمه ټوکېدلې دی غندل زما جانان ډېر خو او شعر دی چې رقیبا دلته څنګه راتګ دی په ستر ګلاس رقیبا دلته څنګه راتګ دی په ستر ګلاس دا خوره زما خپله ده او خپل زما جانان ډېر خو مهرباني رقیبا دلته څنګه راتګ دی په ستر ګلاس دا خوره زما خپله ده او خپل زما جانان او دا کلی دا خارونه دا بیدیا دغه فیضا دا کلی دا خارونه دا بیدیا دغه فیضا دا کانی ونی بوټی چاپیر چل زما جانان او خیری شعر دچه حسنا خدای ببیا ټوله فیضا کی نغمه خانه حسنا خدای ببیا ټوله فیضا کی نغمه خانه حالات بشی بدل کشو بدل زما جانان ډیر خوب مهربانی داو خاغلی حسن اپریدی چې ډېر خوندور شعرونه تې موږ ورېدل ستا ډېره مننه د شاه منصور په میرور عالم د شاه منصور په میرور عالم ستا د یارۍ شال گجو خان بابا له وړم په دې ټپه باندې نزار شاه منصور له بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام ونمانځو غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي بلا مینت مې ورته وکړلو رضا مې کړلو بلا مینت مې ورته وکړلو رضا مې کړلو اوس د یار د ښکلولو را له چل نه راځي د خپله لاسه مې پاګل کړ لیونۍ مې کړلو اوس د نظار د صبرولو را له چل نه راځي ډېر ښه او راوځي نه د کور او وادې کوي جانان راوځي نه د کور او وادې کوي جانان په ما سې پردي کلي کې شپې کوي جانان او دروغ وي که رښتیا وي زه یې ومنم ملګرو دروغ وي که رښتیا وي زه یې ومنم ملګرو په نرمو نرمو شونډو چې بانې کوي جانان ډېر ښه او غزل دی چې ان د زړګي سر لمې داغونه ورکوي ان د زړګي سر لمې داغونه ورکوي سترګې بجلی ده سم شرټونه ورکوي او چې ګل مې ورله ورکو نو شولا ځان ته مغروره چې ګل مې ورله ورکو نو شولا ځان ته مغروره وی ګل له خلکو ګوره ګلونه ورکوي ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه چې ګل مې ورله ورکو نو شولا ځان ته مغروره وی ګل له خلکو ګوره ګلونه ورکوي او بچو د مرو یې ورله واچو کوم ځای کې بچو د مرو یې ورله واچو کوم ځای کې بیبی یې ورله زلفو کې ولونه ورکوي ډېر ښه او قربان دې د ښایسته او د مینې نه جانانه قربان دې د ښایسته او د مینې نه جانانه سړی ته رنگ پر رنگ کې پیتونه ورکوي ډېر ښه او دا مخ کې داسې نه وا چې دا څه چل پیل وشو نزار لچ په هر څه قسمونه ورکوي ډېر داو خاغلی نزار شاه منصورې چې ډېر خوندور شعرونه تې موږ ستا یو نړۍ منل ګران ملګري ډېر تکړه شاعر ادیب لیکوال سلطان باشخیل اپریدي صاحب ډېره مننه کوم دا دوه کتابونه موږ ته ډالای کړل شکر دی چې پښتنو میندو داسې نران نران بچې زیږولي دي چې د خپلو بچو د خولې نوړی را شوکوي او په پښتو ژبه کې کتاب د پښتنو دپاره چاپ کوي ستا یو نړۍ مننه دي کتابونو لپاره سلطان باشخیل اپریدي له بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې ډېره مننه یو
وڑو کے شان آزاد نظم جمود زڑگے میں چھوئی خدایا پچا پھر چل کے زما سہا دس شویدا زڑگے میں چھوئی زڑگے میں چھوئی خدایا پچا پھر چل کے زما سہا دس شویدا لزان اور رک کرک گند ہر وگڑے یو بی عنوان غند فکر وڑے خور پمخون یو بی نوم اضطراب فر پشنڈ و غیر فطری خاموشی اخکل استرگو کی تاثر دو یری داہم حغ خلق دی پجوند مین د جوند غمی ویون کی داہم حغ فزادہ دا کہکہو نہ ڈکا برداشت کول نشم وقت صدا سے وکڑ استا مننا چدا جمود مات شی چدا سکوت مات شی خاک پا ہر صورت وی بس خوچی وخاندی سوک کپ خپل زان پوری وی کپ جہان پوری وی کپ سلطان پوری وی غزل لے ارشاد غیر فطری سکوت کے سٹپے سندری ہوایو غیر فطری سکوت کے سٹپے سندری اوایو لرے لہر زڑکڑو اندیخنے سندری اوایو ستا دا اننگو حساس غرور بیا کزار کرونن ستا دا اننگو حساس غرور بیا کزار کرونن نن بد دی ٹکنی گرمے سندری اوایو او بے مناسبتا بے موقع ستا ذکر نکو ہاں بے مناسبتا بے مناسبتا بے موقع ستا ذکر نکو زلف دی چستایو نو د شپې سندری وایو ډیر خو او مونږ خپل صفونو کې ستر نه لرو مازی ستایو ہاں مونږ خپل صفونو کې ستر نه لرو مازی ستایو دا خو مونږ په مثل د نوهې سندری وایو ډیر خو دا شعر بیا وایا ډیر مننه مونږ خپل صفونو کې ستر نه لرو مازی ستایو دا خو مونږ په مثل د نوهې سندری وایو ډیر خو او غیر د ژوند پلار نن زمونږ شکستګی ساری غیر د ژوند پلار نن زمونږ شکستګی ساری زئی په یو خلا کینن خو خی سندری وایو ډیر خو ډیر خو ډیر خو غیر د ژوند پلار نن زمونږ شکستګی ساری زئی په یو خلا کینن خو خی سندری وایو او تم چې سلطانا خپل غرونو تستای دمرا تمو چې سلطانا خپل غرونو تستای دمرا مونږ به پیښور کې د درې سندری وایو ډیر خو داو خغلی سلطان باشیل افریدی صاحب چې ډیر خوندور آزاد نظم او بیا ته غزل منګور ستاسو یو نړۍ مننه کور مو ودان غم جن ما زګر دی بیلتا خاغلی فضل جان حبیب لا بلن ور کوم چراشی او منگ پخپل خوندور کلام بانن مرضی خاغلی فضل جان حبیب یو تو بیتون دی ارشاد سمرا عجب دیو جنون لزور اڈک دے الفت سمرا عجب دیو جنون لزور اڈک دے الفت پتنگ چو گاڑی دیدار دشم اور تدرمی او زوانی می لاړه سر می سپین شو خلاه غسمه دا ماشوم زړه لتا سرا د کوڅو شور تدرومي او د ژوند له هر تنه ایلو یا خوشحالي هم داوي د ژوند له هر تنه ایلو یا خوشحالي هم داوي او چې مسافر سړې سامان وتړي کور تدرومي د ژوند له هر تنه ایلو یا خوشحالي هم داوي چې مسافر سړی سامان و تړي کور تدرومي او یو دوه بیتونه دي او په سپینو اوښکو کې مې ستا د مینې تار پیلی ما تا ته ژوند کې دا یو نوی غوندې هار پیلی او دلربا څنګه به را لنډ کړم د جنون دا مزل
دیونی زړه مې مستا د کور پلار پیله ډیر خو او غزل دی تیزه تیرشی تر خنجره تیزه تیرشی تر خنجره پوری ووری وزی پزړه یوانی مخبره پوری ووری وزی دا چې زنن کړم ستا وړو کی تبسم سکروټه او دا د اخلاص وار دی تر زغره پوری ووری وزی او لگی په خیال پور تکوا یار چې ما ته ګوره ستا تور باڼه مې لزیګره پوری ووری وزی او درزم کپټ کړه شم ستا د زلفو هغه شاهتار چې د احساس تر مرغلره پوری ووری وزی او لوګی شپاتې د کابل د پښتنو سترګو کې وار د دښمن اوس له خیبره پوری ووری وزی او لوګی شپاتې د کابل د پښتنو سترګو کې وار د دښمن اوس له خیبره پوری ووری وزی او رباب ته یې وستکار کړې پسنا کې درب ربابا ته یې وستکار کړې پسنا کې درب خیر کله ترنګ دې سندره پوری ووری وزی او حبیب لراوړي خاپیرۍ زولی کې نوی غزل اوس د نغمو له سمندره پوری ووری وزی ډیر ښه دا ښاغلی فضل جان حبیب صاحب چې ډېر خوندور شعرونه ته مو ستا یو نړۍ من مشاعرې په دې برخه کې ښاغلی نادار درپخیل صاحب له بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام نمنځ د پښتو ژبې ادیبانو لیکوالانو دانشورانو السلام علیکم وعلیکم کروان صاحب ستا په اجازت بښنه وړاندې کوم اول کې تبا یې منې اولا بنا خو بلې تا په ما تبا یې منې اولا بنا خو بلې تا په ما شپه او ورځ شي تیره خو خندا مې زړه کې رانه شي او ما به هم تندې لکه پرغات پتشا مات وخو ما به هم تندې لکه پرغات پتشا مات وخو دې څخه یارېږم چې ریا مې زړه کې رانه شي بشخیل صاحب غزل دا چې که هر څومره در په در شوم که هر څومره کو به کو شوم که هر څومره در په در شوم که هر څومره کو به کو شوم بیا هم تا ته دعا گویم په سبب د غزل گو شوم بے سوګنده باور وکړه تا د غسن د آفتاب نه بے سوګنده باور وکړه تا د غسن د آفتاب نه لکه واوره ویلې کېږم ورځ په ورځ په کمې دو شوم هر یو قسم مشتری شو هر زما په جست جو شو و ظفر صاحب هر یو قسم مشتری شو هر زما په جست جو شو چې مې هر څه زیر خاک کړل صرف ستا په جست جو شوم او انصاف بوری خیل صاحب شعر دا چې د یوسف کن هنی پیخه نن په ماش ولاره پیخه د یوسف کن هنی پیخه نن په ماش ولاره پیخه د ګوغرو په مثال وم خرس په بیا د شیشو شوم ډیر خو د یوسف کن هنی پیخه نن په ماش ولاره پیخه د ګوغرو په مثال وم خرس په بیا د شیشو شوم او تکسیرونه خپل منما خو نن زه پر ندامت کړم تکسیرونه خپل منما خو نن زه پر ندامت کړم التجا مې کړه قبوله ته په پښو کې پلوې دو شوم و تماشې د علم مکړه هسې نه د تماشو شې تماشې د علم مکړه هسې نه د تماشو شې زه هم هله تماشا شوم چې د یار په تماشو شوم او کروان صاحب غزل دا چې شعر دا چې د غزل خپېری راشه بګرامي خیالونه راوړه د غزل خپېری راشه بګرامي خیالونه راوړه د حالاتو له کبله به غزل او به مصرو شوم ډیر خو وستا کو ساز ما د پاره زپرنزار د کپویږي ها تا کو ساز ما د پاره زپرنزار د کپویږي که هر سو شپته حال وم بیا غم ګټ په مسه دوشوم او په توحید د الهی مې چې یقین د زړګي پوښ شو حسن صاحب
په توحید د الهی مې چې یقین د زړګي پوخ شو، هله شمار په آدمزاد شوم، هله ګټ په پښتنو شوم. او د ادب زوک په زړګي کې فطرتي لارم ملګرو، د ادب زوک په زړګي کې فطرتي لارم ملګرو، نه چې نن په ادب پویا امخته په قصیدو شوم. او دا دنیا زن برخانه ده، رفاقت ور سره مکړه نزار صاحب. دا دنیا زن برخانه ده، محبت ور سره مکړه، کنه بیا به هاي و هوي کې چې زخمی په لشو شوم. کروان صاحب شعر دا چې لیک شاه صاحب مې پیر وو در پخیلو کې ملګرو، لیک شاه صاحب مې پیر وو در پخیلو کې ملګرو، په سبب یې په ژوندو کې زنه دار شمر په ژوندو شوم. داو ښاغلی نادار در پخیل صاحب چې ډېر خوندور غزل تې موږ ورک، ستاسو یو نړۍ مننه. اوس د مشاعرې په دې برخه کې یو ډېر تکړه د دې دور د غزل نماینده شاعر ممتاز ورکزی صاحب لا بلنه ورکوم، خو له هغې نه مخکې مننه کوم چې خپل ډېر ښکلی کتاب یې چې ډېر په خوارو زارو چاپ کړی دی هغه یې مونږ ته ډالۍ کړ، نو ممتاز صاحب دې کتاب دپاره ستاسو ډېره مننه. ستا بنګړي بنګړي وادې پکې ماتیږي، ستا بنګړي بنګړي وادې پکې ماتیږي، انتظار مې سراسر دې وینې وینې، او ستا د خار کوسو کې اومبی نه تویږي، ستا د خار کوسو کې اومبی نه تویږي، زما هم د کلي غر دې وینې وینې. د دې شعرونو خالق د دې دور د غزل نماینده شاعر ښاغلي ممتاز ورکزی صاحب له بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام نمس. د غزل مطلع عرض ده، کرخې به ورانی شي، لاسونه به شي تورې خاورې، کرخې به ورانی شي، لاسونه به شي تورې خاورې، وخت به مسکی وي، او بختونه به شي تورې خاورې. او شعر دی جی چې لډاره نه کوم خوبونه بیا خوبونه وینم، واه د ډاره لډاره نه کوم خوبونه بیا خوبونه وینم، بیا خوبونه وینم، خوبونه نه وینم، خوبونه به شي تورې خاورې. واه دا شعر بیا وایه. خوبونه نه وینم، لډاره نه کوم خوبونه بیا خوبونه وینم، خوبونه نه وینم، خوبونه به شي تورې خاورې. او ښا بس هم دومره لنډ داستان دی د ژوندونو او د مرګ، ښا بس هم دومره لنډ داستان دی د ژوندونو او د مرګ، ښا بس د خاورو جوړ مخونه به شي تورې خاورې. واه ډېر ښه، ډېره مننه صاحب. او شعر عرض دی چې دا ډېره زر ده چې به ستر آینې هم کوي، دا ډېره زر ده، دا ډېره زر ده چې به ستر آینې هم کوي، او دا ډېره زر ده نقابونه به شي تورې خاورې. واه ډېر ښه، دا ډېره زر ده چې به ستر آینې هم کوي، دا ډېره زر ده نقابونه به شي تورې خاورې. او ممتاز سل تسپې په لاس کې سل په غاړه ګرځه، ممتاز سل تسپې په لاس کې سل په غاړه ګرځه، یو ورت کوا چې نفرتونه به شي تورې خاورې. واه بل غزل لته وایه ممتاز. د یو بل غزل مطلب چې سازیت سه امتحان ته مخامخ ولاړم، سازیت سه امتحان ته مخامخ ولاړم، زه ځان ته ګرم یم او ځان ته مخامخ ولاړم. سه امتحان ته مخامخ ولاړم، زه ځان ته ګرم یم او ځان ته مخامخ ولاړم، د مایوسیو د رګزار په طوفانی موسم کې، د مایوسیو د رګزار په طوفانی موسم کې، جوړ لیونی شوم چې امکان ته مخامخ ولاړم. او ماتم کوي پکې د تللیو نازولی نخې،
ماتم کوي پکې د تللیو نازولی نخې شپدا تنها د زړه مکان ته مخامخ ولاړ یم. ډېر ښه. او دا محرومۍ دي چې ما سپاري د حسرت تیارو ته. دا محرومۍ دي چې ما سپاري د حسرت تیارو ته که زنځیرونو کې زندان ته مخامخ ولاړ یم. او زما په شا د عقیدو او مسلکونو جنگ دی. زما په شا د عقیدو او مسلکونو جنگ دی. ممتاز، زه دلګیر ایمان ته مخامخ ولاړ یم. ډېر ښه. دا وه زموږ د نننۍ ورځ مشاعره. تاسو له به یې خوند درکړی. دې سره مو په لوی او مهربانه خدای سپارم. د الله په امان.